بس دا یو نظم به وم دوه درې منټه په لګي کرا ته یاد دي چې پرون پډې را مو د پس لیونه په زړه لارا په زوړ خیال روانم هغه سي زړ ما جګر ګل ګل شړشم لاس کې مستاد لاس رومال روانم هغه سندره مې بیا بیا ویلا هغه چې ما به پکې تستایلې هغه سي يم لا بدل شوی نه يم هغه چې ما په هر کال استایلې تا چې زما لپاره کې سکلی وو هغه چې نه د خپلې ولې شما ناسا په یاد مې شوستا خبره هغه چې تا به وی چې ستړي شما چې ستا په خپل کې باز غې مات شو زما ګوګل کې بزړګې مات شو هغه په زل کو کې د ګل د شړشم هغه غشنه خالو نه دی او کنه هغه په زل کو کې د ګل د شړشم هغه غشنه خالو نه دی او کنه هغه چې تا به وی چې ستای مزو اغه خبر اوس کوي او کنا اغه د ګړو د کنډک سره دی یو خل لنډیشان کوچې سپیس ساتلې بلا مودو شو مرشه بوي اغه او تام ماشوم کوترې ساتلې اغه خیمه اغه د شپول دیوال خور د کدو بوټه پټول دیوال ها رختیا کشر ملالای څنګه دا اغه سره روغ سره جنگونه کوي اوس خو بلو یوي په ستر بوي اوس خو به بس تکور کارونه کوي بیا مې واپس ذهن را وګرځو د ځان سره چې ګڼې دم په لاره بس ته یو لږ شانې مزل نه رستو منزل ته ستا ورسېدم په لاره خو څه خبرې لیونی ګلالی د مینې ډکې غرسنی ګلالی ستاسو خیمې نشته تمبوان نشته د شپول دیوال نشته کدوان نشته د هغه ګورینزر د ونې په ځای وس دنګستان د یو بجلی خخه ده او د خیمه په ځای د خفتو پکور یو ډیشنټینه په بلای خخه ده وس خو صحرا نه دی یو لوی کله دی د وحشت ډک تلې ونه کله دی پر ګټ پیر کې قاتل ناشته د ار دیوال سره غل ناشته وس نه چاملا پوری ماشوم تړلې نخ په لګړو تشپیلی و هیڅو حیران ولاړ په تماشه د کلی قتل می یو یو کور ته غلی غلی د اغه ځای چې راستون شو مزو بیا د خپل روپ ژوند په لټون شو مزو اوس په ما ګران یو چټای لیکما ستا په نامه یو ګلالای لیکما تک په سما ک په غر کې اوسه تل به زما د زړه په سر کې اوسه خو څنګه بدرولې ګم چټای لیونای تا بسن ګورم غرسنای لیونای چې چرته یې خدای دې آباد لرا خو زما یو خبره یاد لره ستا تصور تا ته پته مناسته نور د ارسن شو بیغه مناسته ډیره مننه ډیره مهرباني